تا جوڑو نا کوو ستا بساتنا کوو ستا بساتنا کوو وطن ستا د. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. درنوریدونکو په دې هیله چې تاسو ټول روغ او جوړ یاستئ او د صحت جامې مو پرتن وي. کابل ښار والی کوشش کوي خلکو ته پر وخت او ښه معیاري خدمات وړاندې کړي، هغه که د ښار د پاکوالي برخه کې وي، د ښار په سرسبزۍ کې وي، د سړکونو یا پلونو یا هم پارکونو په جوړولو کې وي. نو غواړي چې هغه خدمات په ښه کیفیت سره او په ټاکلي وخت سره بشپړ او خلکو ته وړاندې کړي. چې همدا مهال خوشبختانه باید وایو د کابل ښار په مختلفو ناحیو مختلفو سیمو کې د سړک جوړونې ګڼ شمېر پروژې پیل شوي دي. د ګڼ شمېر کارونه یې 50% مخته تللي دي او د ګڼ شمېر پروژو کارونه یې تقریبا په بشپړېدو سره دي. موږ هم راغلي یو د کابل ښار اتمې ناحیې ته. په دې ناحیه کې نن د یوه نښلوونکي سړک کار پیل شو چې بني حصار د بګرامي له پل سره وصل کوي. دا سړک چې 9.5 کیلومتر اوږدوالی لري او تقریبا څه کم زیات 6 متره عرض لري او په دواړو طرفونو کې ویالې هم لري. راځئ زموږ سره د خپرونې تر پای پورې ملتیا وکړئ. د دې سیمې د خلکو نظریات او همدارنګه د پروژې د مسؤلینو خبرې هم له ځان سره لرو چې دا پروژه په څومره وخت کې بشپړ شي او خلکو ته به کوم سهولتونه او کومې ګټې ولري. سلامونه لیدونکو، زما تر څنګه چې عجیسه ولاړ دی په همدغه ساحه کې د دوی کور دی. له دوی څخه پوښتنه کوو چې دغه سړک مخکې خامه وو، دوی څه ستونزه مشکلات درلودل؟ سلامونه عجیسه محترم، جوړ په خیر، ستاسو مبارک نوم؟ بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم د سید افغان او د پلار نوم یې د جمیرا جان. او منګه دلته تقریبا 80 کاله کېږي چې دغه یې منګه ځمکې دي، دا منګه کورونه دي، اته ورونه یې منګه. او د ما په یادک سره په دغه سره کې دغه نه چا چې نه دی اچولي. دغه ملک صاحب د منګه دې منطقې دا بیچاره ځان ته وو. دلته ډیر خلک وو ورسره نه تلو، خو ډیر بل رقم خلک وو او دا بیچاره سره زه تللم. دا د مخامخ د ولاړ ده ولا ګوتم لګولي په جمهوریت کې دي 25 کسانو ګوتم لګولي د دغه سړک په باره کې چې څوک موږ سره نه تلو، خو چا موږ ته کار نه ده کړی. او الله پاک دې دغه عمارت دائم او قائم لري. خپله پرون وزیر صاحب راغلی او اجوکا په وزیر وګرځېد او بیرته لاړه او دوی نه موږ ډیر خوشحاله یو. موټر به څراغله په دغه ساحه کې وروره دلته به ونه ختل، داسې اوبه به وي داسې. او دوی دې الله پاک آباد او ودان لري، خدای دې تل تر تله لري. موږ د مندی کې خلک ډیر ته خوشحاله یو ډیر. مننه حاجي صاحب، دا چې تاسو د کابل ښار اوسیدونکي یاستئ او په کابل ښار کې مو کور ژوند دی، په مجموع کې د کابل ښاروالۍ کارونه څنګه ګرځوي؟ څومره دنه خوشحاله یاست تاسو؟ موږ په دا ټي وي کې وینو کنه بس دا خبرونه سي. دا ملي ټیشن موږ ډیر نیسو، په دې کې د همدغه خبرې روانې دي. دا موږ څه کوي چې زنانه دي نه ډیره خوشحاله دي امارت اسلامي ده او ډیر ښه کارونه روان کړي دي. الله پاک دې دائم او قائم لري. مننه کور ودان. د کابل ښاریان ته مو غوښتنه او پیغام شي د کابل ښاروالۍ سره څومره همکاري دوی وکړي؟ باید دومره همکاري باید چې موږ خود داسې لږ تیل لري، باید چې دغه موږ هم ورسره همکاري وکړي. او دا ټول د کابل ښاریان نه موږ دغه هیله ده چې ډیر کومکونه ورسره وکړي ډیر. او تاسې ټول عمارت اسلامي او تاسې د همکاران یې ټول الله پاک هم ژوندي لره. مننه کور ودان، خیر خیر شو وروره. لیدونکو زما تر څنګه ولاړ حاجي صاحب عبدالحمید نومیږي او د دغه ګذر ملک یا هم ګذر وکیل دی. له دوی څخه پوښتنه کوو چې د دغه پروژې په پیل کېدو سره دوی او د سیمې خلک څومره خوشحاله دي. سلامونه وکیل صاحب، جوړ په خیر. مهرباني، سلامونه. وعلیکم السلام. او تاسو نن ډېر مننه چې دلته راغلي دي. خاورو کې موږ سره د موږ غږ مشرام ته رسوي، نړۍ مننه کوم. دغه سړک چې تاسو ګوري د ګلبوټې نه شروع ده تر بګرامۍ پورې تقریبا 9.5 کیلومتره سړک ده چې دا 15-20 کلي وسلې له ښار سره. او دغه په وخت او زمان سره ډېر مشکلاتو خلکو سره. او اوس دغه خلک چې کم دي تقریبا 1.5 زره یا 15 زره نفوس لري، د منطقې خلک ډېر زیات خوشحاله دي او ډېر دولت نه ډېر راضي دي په دې پروژه کې. ډېره مننه. تاسو یادونه وکړله چې تقریبا 15 زره خلک دلته ژوند کوي. دا چې په دغه ځای کې مخکې سړک خامه و خلکو ته ستونزې مشکلات درلودل،
ان ډیر مشکل و خصوصا مریضانو ته، خصوصا د خار ټیکسیانو یا موټرونو چې کوم دلته راتل بیخي بند راتل، یعنی د سلو په لاره بچوا په 15 هم دلته نه راتل، ځکه سړک خراب و، د استفادې وړ نه و، خصوصا په ژمي کې خو په دې لار باندې بیخي د تګ شان نه و چې خلک پکې تللي وای. مننه. دلته چې کوم پروژه پلی کیږي په دې کې کاریګر ستاسو د سیمې دی او کنه؟ کاریګر هم د دې سیمې دي او انجینران هم ماشاءالله ښه فعال انجینران دي، او کوم کار چې دلته کوي نو ټول پکې مزدوران او کاریګر پکې د همدې منطقې دي. مننه. د کابل ښار ولې کارنه څنګه ارزوئ؟ تاسو چې د کابل ښار اوسیدونکي یاستی، څنګه د کارنه تاسو ته خوښي در بخښي او کنه؟ ولا خاروال صاحب ته خو ډېر فعال سړی ده، موږ چې د کارونه په داخل د ښار کې وینو او لکه ډېر خلک ته خوشحاله دي، راضي دي، خو یوازې خاروال به ما په فکر باندې هیڅ هم نشي کړی، ځکه چې دا خاروال 8 میلیونه خلک دلته ژوند کوي، 8 میلیونه خلک چې د ورځې یو اصلاحات وکړي نو 8 میلیونه اصلاحات راځي. دا ښار د موږ خپل ښار ده، دا ښار د موږ کور ده، او د وطن او د منطقې ښایست چې ده سړک ده، سړک چې پاکي ښار پاکي، دا د سمانا لري سړي چې کور پاکي. نو باید موږ سره موږ دغه 8 میلیونه وګړي د خاروال صاحب سره همکار شو او د ښار په صفایي کې، د سړک په صفایي کې خپله ونډه واخلو. کور ودان خیر اوسې. مننه تاسو نړۍ مننه. لیدونکو، تاسو خو د وکیل صاحب خبرې واورېدلې، واقعا ښایسته خبرې وکړلې. وایي په کابل ښار کې تقریبا 8 میلیونه نفوس دی، که چیرې روزانه هر نفر یو کار سم وکړي، بلکې د کابل ښار د آبادۍ په خاطر باندې 8 میلیونه کارونه کیږي، نو واقعا ښایسته خبرې دي، او خدای وکړي چې دا خبرې موږ او تاسو په خپل ځان باندې عملي کړو. لیدونکو، زما تر څنګ ولاړ ور روحلا جان نومیږي، دی د همدغې سیمې اوسیدونکی دی، او د هغې تر څنګ په دغه پروژه کې دوی کار کوي، او دی وایي چې زه د کابل ښار ولایت څخه خوشحاله یم چې ماته په دغه پروژه کې د کار زمینه برابره شوې ده. روحلا جان ور سلامونه، خوب استین؟ بخیر. خوب استین جناب صاحب، قراریز بخیر استین. شکر، سلامت باشی. اگر بر ما بگویی که خودت چقدر خوش هستی، چه احساس داری که امروز اینجا برای شما سرکم ساخته میشه و در پالوش خودت دنمی پروژه کار میکنی؟ انجینر صاحب، ما بسیار خوشحال هستیم از شارواله، به این خاطر که این مردم ما بسیار سخت با مشکلات گرفتار بود، سرک ما خراب بود، مردم بسیار با مشکلات گرفت. حالا ما ان شاء الله فهمید که بعد از اشاره ما خوشحال هستیم که سرک ما ان شاء الله پخته میشه، ما زمین منطقه هستیم او بیکار آمدیم، الحمدلله شکر است، فهمید که بعد این پروژه کار میکنیم، یک رقمه رزق حلال به خاطر اولاد خود پیدا میکنیم منطقه. بسیار خوشحال هستیم از شارواله. تشکر. مردم خانهتان، مردم همسایتان چقدر راضی هستند، چقدر خوش هستند از این پروژه؟ از این پروژه بسیار خوشحال هستند، اینقدر خوشحال هستند که بیخی به حد بیانده ببینید که این طفلای خوردم ریسافیدا جوانا همه گیشان نمیجا آمدن به خاطر از این که خوشحال هستند که بسرک پخته میشن، سهولت میشن برشون. سابق شما چه مشکلات داشتین؟ مشکلات نمی بود، زمستان ما از خط رفتن نمیدونیم، بار از خاک و گرد طفلای ما مریض میشد، خودم مریض می شدیم، بسیار مشکلات هم بسیار زیاد بود. تشکر، زنده باشین جناب. لیدونکو، تاسو خو زما دغه شاو خواته د کلی ځوانان، مشران او همدارنګه ماشومان ګوریا، دوی د دغه پروژې په پلي کېدو سره واقعا ډیر خوشحاله دي. دوی داسې یو احساس کوي لکه دوی خپل کور په داخل کې چې کوم نوی کار شروع کیږي، یا هم د دوی په کور کې چې کوم نوی اتاق شروع کیږي، دوی چې دغه عمل منفیه پروژه ده، سرک دی، واقعا دوی ټول خوشحاله دي. او د هغې تر څنګ د خوشحالۍ ځای خو دغه دی چې په دغه پروژه کې اکثریت کار کوونکي د همدغې سیمې خلک دي، او دوی وایي چې موږ په دې باندې خوشحاله یو چې خپل وطن ته کار کوو، او د هغې تر څنګ خپل اولاد ته، خپلې کورنۍ ته یو لمړی حلاله روزي پیدا کوو. وطن ستا د وجود بدر ملنا کوو، پخپلو وینو خولو دی جوړو هیوادا تدا نړۍ لشارو. زما تر څنګ ولاړ شخص د دغه پروژې انجینر صاحب دی، له دوی څخه نور معلومات اخلو چې پروژه څومره اوږدوالی لري، څومره طول و عرض دی، او د هغې تر څنګ آیا ویالی لري او کنه، په څومره وخت کې به دغه پروژه بشپړه شي؟ سلامونه انجینر صاحب محترم، جوړ په خیر. خوشحاله اوسئ، علامه آباد له هر وخت راشئ. کور ودان، ستاسو مبارک نوم انجینر صاحب محترم. زما نوم انجینر عبدالوهاب عابد دی. دغه بنیسار او د پولي باګرامي ترمنځ کوم سړک دی چې ټولې 1.5 کیلومتره کېږي، د دې مدیر د پروژې. د دغه سړک په تړاو کې څه معلومات راکړی چې څومره اوږدوالی لري، څومره یې عرض دی، او د هغې تر څنګ کومې ساحې له کومې ساحې سره وصل کوي؟
دغه پروژه چې دا چې ټول تقریبا 1.5 کیلومتر کېږي کانکریټي سړک ده دواړه طرف ته کانکریټي جوړشې لري او یو سنکاري کانال هم لري چې هغه رغول کېږي زراعتي زموږ لپاره هغه د فارم دغه په نظر کې نیول شوی ده او ټول 1.5 کیلومتر ده او عرض سړک چې د شپږ متر ده او دغه سړک چې جوړیږي د جوړولو څومره وخت درکړی دی څومره وخت به دغه پروژه بشپړ شي دا پروژه یو کال وخت لري 12 میاشتې کاری وخت دا تکمیلیږي خو چون جمع روان دی جمع مخکې دی نو موږ دې کاری پلان چې دا شپږ میاشتو لپاره جوړ کړی چې د شپږ میاشتو کې د جمع نه مخکې انشاءالله دا پروژه تکمیل شي او بهرابادرای ته وسپارل شي انشاءالله تاسو یادونه وکړله چې دغه سړک کانکریټ کیږي څومره اندازه کانکریټ چول کیږي دغه سړک باندې دې سړک کانکریټ چې دی دغه 13 سانتي کانکریټ کیږي اتل سنتي په ټیکنیس باندې کانکریټ کیږي ان شاء الله او لاندې طبقات چې دي دوه مهمه طبقې لري چې هغه ته تخنیکی حساب باندې سرویس او بسکور طبقه ورته ویل کیږي دغه جوړیږي او دغه نور ان شاء الله په دې باندې هغه کم پیمنٹ او هغه کم سلب د سرک چې دی هغه اتل سنتي ارتفاع باندې چول کیږي ان شاء الله او دا جوچو یادونه موکړه جوچي څومره ژوري دی او دغه تر څنګ څومره سور لري جوچي د دې سرک جوشي چې دواړه طرف ته جوړیږي او مخې د شروعنه تر ختمه پورې دواړه طرف ته جوشي لري نو چون دا ساحه هم زراعتي ساحه ده چې اوبه زراعتي زمکو ته انتقال شي او هم پاینده کې شاید یو رهایشي ساحه باندې تبدیل شي نو دواړه طرف ته جوشي په نظر کې ډیزاین مطابق نیول شوی دي دغه جوشي چې لاندې عرض 40 سانتي دی پاس عرض چې دی 50 سانتي دی او ارتفاع هم 50 سانتي ده دغه سرک کې دغه پروژې په تکمیل دو سره خلکو ته به کوم سہولتونه مهیا شي چون دغه ساحه هم رهایشي ده او هم نیمه زراعتي ساحه ده نو دې سرک په جوړېدو سره دلته زیات دغه سبزي او زراعتي محصولات به دا به مارکیټ ته په کم وخت سره په کم مصرف سره انتقال شي زموږ هغه زراعتي شورونو ته به دغه یو سہولت په راپیدا شي په جون کې او چون دا ساحه هم رهایشي ساحه ده نو دلته پاملونه زندگی کوي خلک زندگی کوي نو هغوی ته به د جون سہولتونه هغه اولیه سہولتونه چې سرک د ښار سره دا یو اصل دی دغه د ضرورت دی نو دغه به دوی ته دا مهیا شي انشاءالله چې دوی ښار ته به ضر ورسیږي او دوی سہولت به په جون کې به د سہولت نه برخمن شي د سرک نه کور ودان مننه ډیره مننه خوشاله اوسئ تاسو نه مننه ډیره مننه لیدونکو تاسو خو د انجینر صاحب خبرې واورېدلې چې دغه سرک چې بنی سار د بګرامي له پول سره وصل کوي تقریبا 1.5 کیلومتر اوږدوالی لري او په یو کال کې به دغه پروژه بشپړ شي او دغه سیمه خلک یا گذر وکیلان یا مشرانو خبر تاسو هم واوریدل چې هغه یادونه وکړه چې تقریبا له دغه سرک څخه تقریبا څه کم زیات ډیر زره خلک ګټه اخلي دینه او د هغه تر څنګ د سیمه د خلکو نظریات تاسو هم واوریدل خلک خو پروژې بشپړدو ته خوشاله وو واقعا چې سرک دی دوی بل دوړو خاور او ګرد څخه خلاصيږي د هغه تر څنګ دغه سیمه خلک په دغه پروژه کې د کارګر په حساب باندې کار هم کوي چې دوی ته روزانه پیسې ورکول کیږي او دوی خوشاله وو د کابل خرولې له دغه کار څخه زموږ د خبرونه همدلته پای ته رسیږي تر بل داسې خبرونه ما او زما ګران همکار ته جزره کړیا د الله په امان هي چاره بدر ملنا کو بخپلو وینو خلو د جوړو هوا دا تد نړی لشاروش کولای کو هوا دا